السلام علیکم ماشومی دا سوک دی چې تاسو سره دا تصویر دی او د کم ځای دی جی دا د نوم څه دی جی شنو وای جړا د درځي ښه جړم زه ښه هغه کې زه نن تاسو کوم کنه چې جواب را لره ښه بچولې صحیح ده ښه د دې څومره وخت شو چې دا لا پته دی جی لس کاله لس کاله وشو لس کاله وشو ښه او د تاسو سره ملاو شو یې سم ملاقات مو سره شوه دی د سره سره نه دی شوه ښه او د دې څه بچی شته واده نه وکړه ښه جی او د دې څومره وخت د وشو د کم ځګنې دی وړو کراچی نه وړو اولاد اوس پوری پته نه لګی دیلی ها ها ډیر مهرباني بچولې ډیر مهرباني